سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا وعربيا أمينا صادقا مصدقا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا إنما لست لأتمم مكارم الأخلاق وفي مقام آخر أيكم مثلي. أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
صدر محترم و مکرم، صاحبی طریقت و رهبر شریعت حضرت قبلہ محمد ابراہیم سیفی صاحب دامن برکاتہم فیوضہم، عزت مقام عالی جناب حضرت قبلہ علامہ محمد دامن برکاتہم وفیوضہم، گن شمیر علماء کرام او د دې خیستا او پختور او نوموړي کلی د یو لوی شخصیت سره تعلق لرونکي کلی د بهادر کلی د چاپیر چل اوسیدونکو پښتنو ننګیالو مشرانو کشرانو، الله جل جلاله سره زمان دواړه شیخان اخیسته کم پسیمو چې ځان ته لګولي نو هغه ذات او کم چې د امام دپاره د هغه مو پاسي کړی دی نه ولګوه بیا پهشور کم خو داسې ولګو چې ما ته هوا کړي ښه شور ما نه راځي او هوا تاسو نه راځي هر زادی جی چې د ربیع الاول شریف د میاشتې خیستا آغاز شوی دی تاسو خوشحاله یې؟ سپرلی دی که نه سپرلی کې بوټي او ګولونه تازه کوي تازه کېږي او په ربیع الاول کې عاشقان او پتنګان د حضور تازه کېږي پرلی کی عام ازمک اجون دے کی گئے و پردول اول کے داشقانو دزلونو دزمک عبادے کی گئے پرلی دے پار یو سو خبر اہم دی یو دا چاگے دے پار موسم لازمی دے انگریزی قانون کی یو ذل پسر لے رازی اپریل کی جون جولای اگست کې بیا سپرلی نه وي نه په نورو میاشتو کې سپرلی ښکاري دسمبر کې نومبر کې داسې شاته چې راځي اکتوبر او ستمبر او جولای اگست دې کې سپرلی نه وي اثر د سپرلی وي چې سپرلی سیما آباده کی نو آغا آباده تر ډیره وخت وی دا غیر پاره سو خبر اهم دی یو موسم د پسرلی په کار دی دویم چې زمکه رنزور نی مالګی نه نی خورې وال زمکه نی وی چې زمکه صحت مند زمکه ای دویم داغه د پاره پټیم باندې باران لازمی دی که پسرلی نه وړاندې باران اونشي د ځمکه نه آبادیږي او هغه ځمکه آبادی کی چې په وجود روغی چې خوري نه نی مالګی نه چې ورته ویلې شي یا په دې کې ډنډو نه د اوبو نی ولاړ چې اوچته ځمکه ای باران اوری گی و پسرلی رو اٹھو کی گی انگریزانوی پکال که یو در سپرلی رازی او شکانوی کال دو لسمیاش دی سپرلی دی دا دا سی پسرلی دی گوری دا میاش دی کم روان اکتوبر او مدی تربیو الاول وایو لومبی سپرلی او دا داسې پسرلی دی چې دا درې کاله مسلسل په یو میاشت کې سپرلی راځي نو معلومه دا شوه چې د انګریزانو په قانون کې یو ځل سپرلی راځي او د عاشقانو په قانون کې شپږ دېرش کاره ته سپرلی راځي زما په خبره بیا هم پوه نه شوی دا چې کم پوه شو دې خو آواز راکړو چې پوه شو
او دې نور ته کم جبا وایم پښتو خو مال راځي مال خو نور تکه بل بل راځي دا روزه چې کومه ده دا کله وڑی کیږي او کله جمی کیږي کنه پیاوځه ولاړای وڑی کی مرادی په خزان کې مرادی او په بهار کې مرادی خوندا دي کوي چې بهار په بهار کې راشي چې بهار دي زبونګه د عاشقانو شپږ ډېر سپرلی دي په کال کې شپږ ډېر سپرلی زما ستا محبوب چې کم سپرلې راوړې دي کال کې داسې ورځ نشته چې په هغه ورځې به سپرلې نه وي راغلي کله به په میاش کې د پسرلی لس ورځې راځي بیا په هغه میاش کې بل کال نه د پسرلی په کې شل ورځې راشي بل کال هغه غونډه میاش سپرلې شي چې بیا بله میاش راځي نو شل ورځې سپرلې په تېره شوې میاش کې وي لس ورځې سپرلې بلې میاشت ته واوړي لس ورځې سپرلې جي نو داسې ورځ په دې انګریزي قانون کې نشته په دې ورځو کې داسې ورځ نشته چې هغه ورځې ته د دې ورځې نه بهار نه وي میلاو شوی ما په خپل ژوند کې دا دویم ځل سپرلې ولیده ځکه چې ما دوه کم څلوېښت کاله داسې وغږو نو اتلس کاله جمی کې روجه وي او اتلس کاله اوړي کې وي نو دا ما دویم ځل دی چې په دې موسم کې پسرلی راغی او انشاءالله دا داسې پسرلی دی چې دا د هغه سپرلی چې دی نه هغه ونو له وده ورکوي ځمکې له وده ورکوي او دا داسې پسرلی دی چې دا ایمان له وده ورکوي او کله کله داسې وشي که تاسو خیال کړی پسرلی راشي ټول باغونه شنه شي بوټي شنه شي خو ځای په ځای بعضې بوټي اوس پاتې شي بعضې بوټې نو هسې نه چې ته د هغې اوچ بوټي خوا ته ولاړې چې سپرلی نشته سپرلی شته دا بوټی بیمار دی دا بوټی جي دته چېته وینه لګېدلی دی یا چته ګرمي هوا والے دې کې دي شي تندر والے وي په بوټي تندر را پروږي کنه نو چې ګرمه هوا یو وي یا په وینو لګي یا په بل مرض لګي نو ټول بوټي تازه وي خدای او بوټه پکې جي اوس لګي نه چې تا اوس بوټي په نغه دې چې سپرلې نشته سپرلې شتا او دا شی بیمار دی نو چې داسې دار به ولول راشي نو د ایمان خاوندان تر او تازه شي او چې څوک عقیده باندې نه جوړی نو دغه په دې مخ کې بیماری ښکاري چې دا بوټی نه جوړی دی ابا تا ته وایي دا کوم کتاب کې راغلی دي او دا کوم کتاب کې راغلی دي دا کوم کتاب کې راغلی دي او دا کوم کتاب کې راغلی دي دا پاگی کتاب کې راغلی چې کم کتاب اثر ورې کونه نازل دی دا پاگی کتاب کې راغلی دی چې کم د نبیانو په امام نازل دی دا خو زموږ د ټولو ایمان دی چې رسول الله مبارک پیدا شوی دی کنه اواز را نغې زموږ نبی پیدا شوی دی کنه نو دا د نبی پیدایش ته پاره به زبان کې سوې میلاد النبی سو ته وای سمانا پیدایش د نبی نو زمو خدای ایمان دي چې زمو محبوب پیدا شوی دی او موږ باغې خوشحالي کو او دا زمو حق جوړیږي چې موږ په دغه محبوب خوشحالي کو ولی دغه محبوب دا سره په جولو جولو خیرونه وروړي دي ځان سره د دواړو جهانو خوشحالي وروړي دي ځان سره د دواړو جهانو عزتونه وروړي دي څومره خیر وروړي دي راوی آغاز کو د خیر آغاز کم دی نه کو
قرآن کریم کے اللہ رب الجلال جل جلالہ فرمائی وبشر الذین آمنوا وعملوا الصالحات جنت نہ پیخور دیو نہ کراچی دی پکی دین دوان ہم گردو پکی دی سکان ہم گردی دے جنت زیر بگورے مومنانو لورکے چلو بورکے بگورے دے مومنانو زیرے مومن حقا چاہتے ویلی سی چی ایمان لری او دے ایمان والا نہیں صدا دا آمنت باللہ ایمان میں روڑے پر شاہ باندی اللہ مانا کو خفن ہے ایسی غلی غلی کی دی میں کہتے ہیں ابراہیم سیفی صاحب نے تیویلی چیز احتجاج وہ تو کو کلیٹ را گئے تم بولے جواب نہ ورکو لگ صبر ہوگا ہر سب برابر چی دا بچہ لکھی گی لگ صبر کھوا زمدہ سے معشوم نیم زب اول خبال سودا خلوم بیا بنات بے ماں را دے گلن و اولئی ایمان سمر لوی دولت دے ایمان سمر لوی دولت دے چه دا سرور کونے نزاد نے ایمان بشر تو یعنی دا یہود اللہ اللہ نہ کہی آواز را نہ کہی تم گوی دا کافر دی حالک ما تا کافر ولی ویز موسیٰ علیہ السلام منم زتا تا کافر زکاویم زم مسلمانیم زستا پیغمبر منم و تزم پیغمبر نمانی مستا پا پیغمبر ایمان روڑی ری پا موسیٰ علیہ السلام او تزم پا پیغمبر ایمان نروڑی زد دبل ایمان لرم زم پا بل پیغمبرم ایمان زستا پا پیغمبر نم ایمان دے او تا ڈبل تاوانو کو ندی دخبل نبی خبرو منلو ندی پا حضور ایمان روڑا تو دو تاوانو سرمخی دو طاقتون سرمخا مخیر دو طاقتون سرمخ دیتا ڈبل ایمان وی لکر صحابوں کے داتے صحابش تیچے اگر ڈبل ایمان والے دی یہودو پا موسیٰ علیہ السلام ایمان روڑا او چکل حضور دا مخنا سادر لرے کے بے پسر ورے کونینم ایمان روڑا دا اغا ایمان بیالا خوشحالی دا دا حضور دا ذات منلو بیالا خوشحالی دا تول مرے اللہ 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 رب فرمائی او آیا زبی نیاز ہے نہ بچا کے نہ جی نہ جی نہ بس متوجہ شے ماں تو متوجہ شے پکے ہوئے انہوں لگے تو آیا ہرا دے گلن و اورائی یو سڑے کال دو لسمیاشتی وئی لا الہ الا بس او دے پر طول زندگی کی انوائی محمد الرسول اللہ نو دت ایمان ملاوی گی دت ایمان پشا ملاوی گی ذکر مصطفیٰ نو ما تے ایمان دے حضور دے خاطر ملاو دے ما تک ایمان ملاو دے داد سرور کنین پا خاطر ملاو دے قرآن کریم کی رب لازال فرمائی ورضیت لکم الاسلام دینا ورکڑے دے ماستا سد پار دین اسلام اسلام دے یار دا خاطر ملاو دے
ایمانم دیار دا خاطر ملو دے مولا کریم جل جلالہ فرمائی انا انزلناہ فی لیلت القدر خون والے خون قرآن کریم اور دو نہ خون واقلی دا خپزلون پی منور کئی دا دولاری دی زرد کشیوی دی قرآن ورو غردو ند چه زرد خاد شی انا انزغناه فی لیلت القدر من دا قرآن کریم پشپد عزت نازل کرے دے پچانا دل شوے دے پچانا دل شوے دے حضور علیہ السلام نا دل شوے دے حضور علیہ السلام نا دل شوے دے خلا اسم کی تراغل ہے نہ دے اسمانی مرحلہ دا یعنی دا لوح محفوظ نا ول اسمان دے دنیا تا قرآن نازلی گی ہاگشپد ظلم یاشد دے پادت نوردا کمشپگی چی قرآن کریم دا اول اسمان دو اسمان دا اول اسمان تا نازلی گی آغشپد سمر عبادت نوردا دا ظلم یاشد دے عبادت نوردا او تاستا پتشتا چه دا لیلت القدر بل پیغمبر تا ملو شوه دی او دی نور غریبانا تو دا پتا نشتا دا خود اغلی ناستی نو دا گول بل پیغمبر تا دا سید نده ملو شوه لیلت القدر بل پیغمبر تا ستوری خونه برابر یه دا ما کار گوله دا سوری گوله دا من دی نوار خفا طبیعت بانی سبحان اللہ وعلا دا خدا یار محفل دے زان با پہ خیستا کو کنا زان با پہ خیستا کو اللہ با پاسو کا خیری چھے دا سرور کونین خیفتا پہ اور سو کا خیری چھے دا یار خیفتا پہ زانو رسے دا کمرمین چھے دے دا اندہ ٹولے کمرے لگی دلی دی دا دا دے دے نا پاس کئی ٹولی دنیا تا ملائک راغلی دی ملائک راغلی دی اغیم دا مجلس کا ورکی اغیم بے دا پیر بورز عقائد و جہان توڑان دے کئی قرآن کریم لیلت القدر کی نازلی گی ظلم یاشد نغورد دا چراغان لگی دلی گی زچی کلپ دے گئے پران روتر ما دا بی روحاں بے ساسی زن کاغذ نسیرے لگی دلی گی خودی بی روح کاغذ نمال دا خبر آکڑنو بہر چراغان لگی دلی بیل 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 بلپو بیل بیل رنہ
د دې خبرې ترجمه لیکي چې نن دا سن خېلو په کوز جماعت کې چې دا کومه رنگینی جوړه ده داد هر سحر یاد دے چې پکم سحر د نبیان امام تشریف روڑ لے اللہ اکبر لویا خوشحالی دے لویا خوشحالی دا ستاسو پہ دے علاقہ کے چرتا دا خان او دا نواب پکور کے زوے پیدا شو ڈیر مدہ پس پیدا شی نو دا خانان پہ پہ خوشحالی کنا آواز او چاچے ددی خانان سر دوستانی میں کی دیش ادھر کوئی نہ شروع کرنا کی دیش اگر یو مولانا سے خیر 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 اس پر اس خبر نہ اگر یو مولانا سے بھی خدا اسلام غر کے حکم اللہ ترقی ور کی اگر زوی را پاس دی خدا خلی تے مو گورا رتے ہو گورا خلی تے مو گورا انسان دے کر ٹھیک نہ رہے جی اس بڑا تناف میں کیا خیری خان داڑی دمینی نہ کی اللہ مخشالہ کا راضی گرنو رہے دوستان با خوشالوی دا چاچی دا دغی کور سر مڑے جوندے وی غم خادی وی دا دغی کور غم تا غم وی دا دغی کور خوشالی تا خوشالی وی اب دا دغی بچی پر پیداش پان خوشالوی چاچی دا دغی کور علی سر نفرت وی اگر بدا دغی معصوم پا پیداش بان خفوی نند ابراہیم سے بسے پسر پر استائی کی دبادر کے لیے شکان حق گلو نلن راج مشیوی دی زکر خوشحالی کے چیدے دی دا آمینی ابی دا گور سر دوستی دا دہاغ کور نہیں سر تعلق دے دا آمینی ابھی پا خوشحالی کی شرک شیوی دی حضور مبارک کی دنیا تے تشریف روڑو اللہ خوشحالو تولوے بالکل ملائک دا جنت حوری غلمان انسانان پیریان کانی لوٹی دا قریش زناور تول کائنات کے خوشحالی وا یو خفو تاکہ پی جانے سنا مائدہ تدد خودی کور رانی کی لگا شورانی دے اورانی دے کن دے لکا خودی دے کور ران کا چشپگ لکا کار عبادت دے گو نو سر خودی نما دے دا خودی چھوے باوی کنا نو دے سوائی اوی دا شرک دے چه ده دغس پر نومی واسه بیجیم لارا سپر اوران شده که متبادر کنه بس بری خیر صلاح شوا زم بانه لطوم که چه بیجی ختم از بزا ما بیٹیم گوه چارجم ختم ده قطع درو شریف ہوئے پتی میں مگر دکھا کیا نا جنریٹر بلا کے ہرا گئے گل رو رہی دا دوم رسیر سڑے دے دوم رسیر مخلوق ما پکائنا کی دد دمخ نسیر مخبل نے دلی دلے پگولا کو کالو نا پگلا کا گالے عبادت کرے دے کچھ دیو میں بھی قدر ہدے کرے سرد شپگو لکو کالو اللہ تم رب بیز دی رہو لے گلو یو فرشتہ ورزا رکھنے لا آگے لیڈیو کی مقارن چچے تب یو کار کے
رب العزاز جل جلاله تو فرمایل استا د سره ډیوټي د تبد سره 24 گھنٹې کردی د سره بجی خدا دې ګر بګی استا ډیوټي بدای چې ته بشواروس کې دل په مخ یو سر پیړه ورکې چې دنه دوره زیریږي نه دل په مخ یو سر پیړه ورکې چې دنه دوره زیریږي ارشتیا ارشتیا وای یو مخ چې ته سارا ما خام وې رو دانه وې او یو سړی کال کې 375 سر پیړې په مخ خوري نو وای د مخ ته به کینسر لګي که نه ځکه چې دا خامخا سړی خوږیږي که او دا دومره سپېره مخ دی چې نه زره کاله ده په دا مخ ده د فرشتو نه سپېړې خوړلې دي نه پوهېږم چې دا مخ و که دا څه په لاوه په خبره باندې پوهېږئ نه ولې د جهنمي سړي وجود خوري کېږي نه ثم لا يموت فيها ولا يحيا کم انسان چې الله په عذاب گرفتار کی نه گزار بخوري خو بیا به ورته روغ وي د دغې عذاب لپاره روزانه به یې دله په مخ سپېړه ورکوله روزانه به یې دله په مخ سپېړه ورکوله خو چې کله دومدېږي منورې جانا جناب محمد رسول اللہ تشریف راوڑلو او سپیڑے تے دی فرشتے دان گزار جوڑ کو گزار دے دان جوڑ کو رب فرمائے نا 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 بس فرشتے بس سبحان اللہ بس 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 نور موہا بس نور موہا بس دے نور موہا ولے نور گزار مور کو مولا کریم وجہ صدا رب فرمائے رحمت للعالمین پیدا شد نچے دا غب چی زخویم چی دا غب بچو کو زیادتا خوشحالی کولی دا شیطان بچو علیکہ پلاکا دی مافی شوی دا لارې د سپېړو نه خلاص شو نیکه دې د سپېړو نه خلاص شوی دی چې سنیان خوشحالي کوي دی خو به په یار باندې کوي خیر ته په پلار خوشحالي وکړه را دې ګلونو واورئ الله رضو جلال جل جلال سره سمره احسانات کړي دي ایمان مو ته میلاو دے دین اسلام تملو دے قرآن کریم تملو دے لیلۃ القدر تملو دے داد چاد خاطر ملو دی داد مدینی منور د جانان د خاطر ملو دی ہر گل چلا اندر نشر اغا حسین خوب اندر نشر میگی چند ناز خندا دی راشی بسرو لبو جنت نو گرے با اندر نشر میگی زد زار شما زدیزار شما ده تور سترگ یارا چه دسترگ خامندان در نشر میگی چه دی زلپی دازه ده چه زلپی آدو خواه نزب د یار دل پیا دو متصب و زما د هو صلی الله علیه پر سبحان الله وای چند زلفی
چې دې زلفي د سونګ اواز خو کم شو ستاسو خو کم نه دی ځکه خو بوتي وواړې چې دې زلفي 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 بلغل الله بکمالی صفت چھا بھی جمالی سنت جمی خسوالی صلو علیہ و چې دې زلفي چې دې زلفي یا صاحب الجمال و یا سید البشر وجهه کل منیر لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد خدا بزرگ مختصر رازی ملائکہ علی جنت جانان رازی ملائکہ علی جنت دا عام و خلق و ذکر بم گورم و نن بده سیفیان و حضرات و ذکرم گورم چه ما دا پک فرق محسوس شی رازی ملائکہ علی جنت جانان رازی ملائکہ علی جنت جانان رازی ملائکہ علی جنت جانان دا آمینی پکور بلی جراغ آرم رازی ملائکہ علی جنت جانان رازی ملائکہ علی ملائکہ علی جنت جانان رازی ملائکہ
سیفیان شتا خو ذکر د سیفیان ورانه په خدای کې نو ما سیفیان لیدلو څنګه چتیږي راخلاصیږي تاسو کې حرکت نه دی راغلی راځي ملائکه ان دیدن ته د جانان جانان جائلان راضی ملائکان دیدن تد جانان اغافتی بیا رکا زمکا اسمان اسمان کی خوش علیشی پہر طرف مبارک ایشوی پہر طرف مبارک ایشوی دل یاد خوشحال دید جنت حور گل معان راضی ملائکہ آنا دا لگ نازک دی کہ جنریٹر رڈی بھی نقبان کئی
الله دې پکې خیر واچي. دا قدرت کار په دې خلکو کې نظر باز سړی ناست دي. هغه کاڼي چې کاڼي او دا نظر چې دا د محبت د وجې نه لګي. یاره زما په دې څیز زما باور نشته. خو داسې شرم وکړو تاسو متوجه یې تازه شوې را دې ګلونو اورئ د مدینې منورې د جانان شتانو اورئ سرور کونین طرف لادار فرمائی کائنا سرد سرور کونین تعارف کی یا ایوہ الناس اے بنی نو انسان قد جاء برهان من ربكم فتحقیق سر راغلے دیتا ست دلال جانب یو دھوئی دلیل برهان دلیل تولیشی برهان دلیل تولیشی گوری گلنو تچ دادا ولری مولانا سے تاسو دی تاسو دی خیر کتابی تاسو لارشی مطلق متوجش یو مجلس کی ولی مجلس تچی چلی زستاسو ملو مائم ما دا اپمینا کیے نئی اپا کیے کیا خوبانا تاسو دا وای لا اله الا الله وای کنا الله دې لیدلې دې आवाज را نه کې چرته داغه आवाज دې اورېدلې دې چرته داغه د ذات خوشبو راغلې ده چرته سکلې دې دې چرته لاس دې لګېدلې دې و الله شته دې الله شته دې الله څنګه حسن دې ها دالا څنګه حسن دې چې لیدلې دې نه دی او منی سړې لوچت شو سړې لوچت شو دانه یادو ما بل سړې یادو تد تو کړ سڑے روچش جی تویش لا الہ الا اللہ نشتے دے لائک دا عبادت سیوا دا اللہ نا تا اللہ لی دے لے دے نا سنگا ویچ زمان اللہ شتے دے اور آدھے گلنو اور رئیم آدم علیہ السلام خلق تے جو لا الہ الا اللہ کا آدم علیہ السلام نہ تپوس شغب وہی مارت لی دلے ان دے آدم علیہ السلام تا تشاوی لی دی شی اللہ یو دے مال جبریل علیہ السلام راغ لے دے نوح علیہ السلام تبلیغ کئی اللہ یو دے نوح علیہ السلام تا رب لی دلے دے مال جبریل علیہ السلام وہی روڑ لینا یا اولا سلی رزر پیغمبرانو دا اللہ دا وحدانیت دعوت شلو لے رے دا اللہ دا وحدانیت پیغام رسو لے رے کتا پوستنو کی اللہ دی لید لے رے قرآن کریم ایدا تا پوست موسیٰ علیہ السلام نو کئی آواز دمینی ران گے موسیٰ علیہ السلام فرمل رب ارنی مولا کریم ما تزان خایا انظر الیکا
زستا طرف تا زستا طرف تا گورم مولا کریم فرمائے لن ترانی تم ہرگز نشلی دے ولی مولا کریم مان خفائی رب فرمائے سے پیغمبران نن خفگی گم اصل خبر داد تم رکھے سیما زدم رکھے سیما زد اخبل ذات یو جل وپ کوئی تور ور گرزوما کشر دی کوئی تور برداشت لا خیر بیا بتا تزان اختارکم فلما تجلى ربه للجبل کلچ مولا کریم جل جلال فخر بان جلو رزولا فجعله دکا وخر موسى صعقا غر زر زلالو کیا جلوے لا والے دے بیا پشن بوٹے اندر دے زر ہونشے وے او موسیٰ علیہ السلام بے ہوش پرے ہوت اللہ اللہ ما دیو شیر ریا شو او دیر پخوانے شیر دے او دا کل اندر در رحمان بابا دے کی دیشی دا اگر روح امنا پچھا لیشی ما دیو شیر ریا شو گلاب بلتے او نما ویب سائٹ دکشے وے دینو میں مول کلا کے ملائی ما دے سڑے ملو شو دے شپی پر ڈال دی سوت کی اودرو لو مانو 1979 کی ز کو داخل نہ تلم کراچی تا او پا 2005 کی شپی او پولیس والا اودرو لو ما دی تو احسان اللہ حسینی میں آو وی ما پی جنی نو تیارا ہوا میں تزان تا لگے بیٹھلو ہوا ہا نتی زان تے بیٹھلو دی مخت ہوا خلن ہو سو کالا میں اس کی تیشی و ناسی او 2005 نا نا لگو چا شخیر دی چا بی سلاو کا نا پگش کالا پس دا سڑے مولی دو پچھے دا سے دستر کو تمہیں علاقہ میرے دا کچھ داخل صادق ہونے کوئی پخدے چھے ہمہ اور آدھائی گلنو آورائی آرنے دی پوری کولو اس آلے سلام پورے رب لازال چاری دلے ندیں سرواری کانے نو فرمائن اللہ یعودے محبوبا جام کے اوپر اوڑا کو مال روڑا یہ جام کے اوپر اوڑا او چالا لگا زمانے چیز کو دیگو دیگو بیا پستر کو نہیں چسی کی اگون جام لاڑا ہر میں دی پوری کاؤں محبوب علیہ السلام فرمائے رب یوں دے محبوبا تاسوائے اللہ یوں دے رب قید و جہان فرمائے لو ٹھیک آدم علیہ السلام لا جبریل علیہ السلام بہے روڑ لی وچی اللہ یوں دے اگر پاپ کو جبریل علیہ السلام عمر رب لی دے لینے دے آواز دے مینے ران گے جبریل علیہ السلام پیغمبران لا وحی روڑ لیدا دبا در کلی مسلمانان اورے سلواری کانے نو فرمائی زچے ویم اللہ یو دے نو مال یواری جبریل علیہ السلام وحی ند روڑ لی اگچے نورو پیغمبران لبے وحی روڑ لا آگ جبریل علیہ السلام
دا معراج پش پا سدرۃ المنتہا کی خط پر خیلے او زلا مکان تل ماما رب لی دل لی زمونږ د پاره لوی دلیل لا اله الا الله دا ولری دلیل در سره څوک ته محمد رسول الله زمونږ حضور دلیل دی څنګه چې عقاید او جهان د رب لازال د وحدانیت دلیل دی داسې دا محبوب هم د خپل نبوت دلیل لري دا پیغمبر دا پیغمبری دلیل معجزہ وی سشیوی او لازمی خبر نه ده چې معجزہ دی وی لکه چې ډیر پیغمبرانو ذکر هم نشتا پر لاذا خپل محبوب ته فرمای چې ما تا ته ډیر پیغمبرانو ذکر کړی دا ډیر مینا اواز رانغه ډیر مینا دې کړی خولما فرمای د کوم پیغمبرانو ذکر چې قران مجید کې راغلي دي پاغه کې ذات معجزې د موسی علیہ السلام دي نه معجزې موسی علیہ السلام لرلی سو معجزې نه معجزې خدا ته معجزې چې کله به ملخان راوړیدل نو عذاب دې کنه دي چه غنم کری یو ده مولو خانو چپا پیراغا نبا دروز یو نبا دی دروز یو نبا دی غنمی چند خان با پیدا که دل کورو نو دالاری کرسی با دی چند خانو ڈکی وی سپگی با پیدا که دی دوینو سسیلابو لو بارات لیل توفان بارات لو موجزی وی خود انسان ده حلاکت سببو مدینی منورې د جانان زالتن تنها دولس زره معجزات دي د مدینی منورې د جانان دولس زره معجزې دي کمو بیش کمو بیش کې دې شي ډېری هغه دولس زره معجزاتو کې یو معجزہ را تخیم اگا معجزہ را تخیم چک دا جی پہ مولانا کے باگا معجزہ اشتا دے قرآن کریم دے حضور معجزہ دا قرآن کریم دا یو معجزہ دا سرور کونین یو او پا دی یو معجزہ کے پا دی یو موجزه کی او وزر او وصو موجزی دی پا دا یو موجزه کی دستروار کونین پا دی یو موجزه کی او وزر او قربان دا حضور دشان نشم پا دا موجزه یو تکیه دا تفاک خیم الف لام میم سم مانا ہے دا ولی بجلی ہو نہیں ہوئی سو پس اس میں ماتا ہوئی دا پا خود ایک ٹھک امدلہ دی چانک ترجمہ نور دی مالا قسم را کے مالم نر آئی شیخ القرآن شیخ التفسیر غزالی دوران
رئیس المفسرین چې دومره پر پړه ورسره ولګي، مفتی اعظم پاکستان، مبلغ اسلام، قدمات د الف لام میم ترجمو کنو. سبحان الله وای ولی دیتا آیات مفردات ویلی شی. رب فرمائی پا دے زب وی گا موزما محبوب وی نچی پا دادری و تکو نکوئی گے نچی دادی سی پارے قرآن پشان نازل لے پاگا بس پوئی شی نگا پاکیقت بس پوئی شی چی دا سوک حضور فرمائی لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی سلوار کونین فرمائی ما حقیقت در رب نہ بغیر چھاتم معلوم نہ دے. یو طرف طلب ورزم یو طرف تا کتنی خونے اگر شیر میں یکو اگر شیر ما تے بیائی رایا سوچی وی بے مکوی اندے بے مکوی بابا خو بابا دے ما یورا دے پریٹ باندی کرتا تھا سی سکرین باندی یو شاعر دے ناغنہ چاہتا پوسو کو بیتر عبدالرحمن بابا دا شیری سنگا دا ناغا ہوتی سے با ددا سے کار کرے لکا زمیدار چھلو ہو کی او گیڑے ہو تیڑی او غنم کور تا یو سیو بیا پا دے پتی کی دا سے زیب بزے بمبل پاتی ہی پی رحمان بابا تی گیڑی تیڑی لی دی او دانو رو پسی بمبل یا راو گھنڈائی. سبحان اللہ او با رحمان بابا دارو بملو او تاسم پی خوش آلے پا خودے یکینو مالا دی مرگری تا پوسو کو دی مرگری تاکا جی تو وی کم کلیو دی کم میں او بولی کے چھ جامع مسجد حسن خیل کوہاٹ روڈ پشاور آبائی گاؤں صوفی شاعر سیدنا عبد الرحمن بابا رحمت اللہ اس بندہ دے پروپیو بے گوئے تا خیلی ناروانے لائے روانے تا سلو کو خودے دا سی بابا در کڑے دے ناس پہ کوئی پخائی زمان دیار نیدی خبر سوک کا خبر شپری بنگ دی دغدر سوک اوکر دکھو سمبو ساڑکے کینو لے ماں کزما دیار پا مغد چا نظر شیعہ او بنکان دی پا مخوطا نظر سوکا دادی دلتا کدی گی چا سر نشتا و افتا تک تینشی برابر سوکا عمر نمو داش قی ور باندی مگدا چه دیار پغم کی نشی قلندر سوکا زارا کچھ کی دیوان دربانے خو لگے دو. سبحان اللہ ہوئے ہمرا نمدا شقی وربانی مگدا چند یار پغم کی نشی قلندر سوکا چی بیل تمہیں چی بیل تم پا دنیا بینی اشنائی کا در رحمان پشان بندوی باہو نرسو کا چی بیر دنائے پہ دنیا وینی یشنائی کا کمالی نرے کرے خلق پگا مختا کرے کمالی کرے لے چی بیل تو نام
په دنیا ویني اشنای کا درحمان پشان بنوی با هنر زوکای خو صورت د محمد لوی پیدا صورت د محمد لوی پیدا پیدا کړی پیدا کړی بخته نو د دنیا صورت د محمد لوی پیدا کا صورت د محمد لوی پیدا پیدا کړی بخته نو د دنیا پیدا کړی بخته نو د دنیا صورت د محمد لوی پیدا صورت د محمد لوی پیدا ټول جهان د محمد پر پیدا ټول جهان د محمد پر پیدا دی محمد دی دا تمام جهان آباد محمد دی دا تمام جهان آباد پیدا کړی پیدا کړی بخته نو صورت د محمد نبی پیدا صورت د محمد نبی پیدا خدای مانګل پیشکا چی بندا ده خدای مانګل پیشکا چی بندا ده نور کول واړه صفات پر اختیار نور کول واړه صفات پر اختیار پیدا کړی بخته نو کا صورت د محمد سرحمان د محمد د درخاکرو رحمان د محمد د در خاکرو میم کم خدای نکړی د دې در جدای مونږ خدای نکړی د دې در جدا پیدا کړی پیدا کړی مخته نو کا صورت د محمد نبی پیدا کا صورت محمد نبی پیدا مدینه منوره جانان اور دی پوجر مبارک کی تشریف فرما دے تو حضور علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم معمولات سو معمولات سلیدش گنٹی بھی ات گنٹی بھی بیانو سرکور کی ات گنٹی دا اللہ عبادت کی شغل مشغولتیا او ات گنٹی صحابہ لو معاشرے لا خبر اپوئے گئے سلیدش گنٹی دی ات گنٹی بھی بیانو سرا اتے گھنٹے دا اللہ رب الجلال پہ عبادت کی تنہائی اور اتے گھنٹے دا انسانیت معیار جوڑول انسان انسانیت ترسول نچہ دا حضور مبارک بزان لے تنہائی کیوں نو دی ٹیم کی با حضور مبارک فرمائے چھو سوک بم ناراض ہے سوک بم جی عائشہ بھائی فرمائی تو حضور میرے تو بچے ماہو کا تذب حیران سن کچھ کل اب جماعت نواز آگے چھے اللہ اکبر اذان بار آگے حضور بدا سے ناش ناش تا بنوے چھے دازم دا کور سڑے رے یو دم بیدا اللہ ذات متوجیش اللہ اکبر د مدینه منورې جان جانان جانب تنهایی کی پخلوت کی ناز دے
دا عائشی اپی حضور مبارک پسڑ رو ورید لو یر را حضور مبارک زان لکینی نن خوبر زمان خیر ایک حضور مبارک سوی بیابت بخنو وار پنن ورزم عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ما چی ول رک د مدینی منوری جانا مخامخ تشریف فرما دے چی ور مل رک نما انتظار کو چی حضور مبارک پا ما تو فرمائی چی عائشی بی بی سنگ را گی ور دل رک راش سوے وی د مدینی منوری جانان پا ما غرزن لرلو دروازی ندنن کمری تبرل ما خدری دمباوی حضور مبارک بزمانت پوسو کی حضور مبارک غرزن لرلو یو یو قدم اڑاندی کی گما لاڑم دو حضور علیہ السلام مخی تو دری دلما بیام سروری کون این خرد نلگی متوجی اے گلنو لاڑم سروری کون این تمخا مخی ناس دلما مارزک یا رسول اللہ حضور مبارک فرمیل سو کی آواز رہا نگے سبحان اللہ آواز رہا نگے سروار کونین تم خامخ ناس ایما ما عرضک یا رسول اللہ حضور فرمیل سو کی ماوی محبوب استاس بی بی ما د مومنان مور ما شیما حضور السلام فرمیل کم عائشہ مارزک یا رسول اللہ دے صدیق اکبر لرما حضور فرمیل کم صدیق ماوی دا ابو قحافظ ویدے حضور مبارک فرمیل نبی جنم عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی یو دم حیران سلما دم دینی منوری بے جانا دا دربان پا مزم ضرور تلما ہر عالم بہر دروازی سرو دنی دلما سترگی میرا دگشوی امی جڑل مائی عائشی بی بی ولدہ سے ٹیم کی ورلی زان سر میں غم پیدا شلو کلچی د مدینی منوری د جانانا غم مخصوص ٹیم ختم شل ماور کلو کلو حضور فرمیل عائشی دن نراغا عائشی بی بی دل نرازا زپ مز مز ورلما دم دینی منو وری جانان تکینا سلما اللہ حضور مبارک ما تو فرمیل عائشی ولی خفی زد پدی مخین الخفگان دینم عائشہ بیت کی کلا خفین ز پوئی گم چنن مانا شبی بی خفرا او چت کلا خوش آلے اما تا پت لگی کلا چت خفے دم آنگی لمنے نو مات وے دم آدی دا ابراہیم علیہ السلام پر قسم وی او چی کلا زمان خوش آلے نو مات وے دم آدی دا محمد پر قسم وی عائشی بی بی والی غم جلائی محبوبا کائنات کے دا اگر بی بی پاتشم چنن محفل خاوندم نکی جنی
زستاس مخی تناستا ما مادتو ویل زعائی شبی بی ما محبوب تارا تو ویل جنت پی جنم محبوب جستا پا دربار کی دچا پی جنگلی خدمشی اب لال بیاد کمیر شرا پیدا کئی محبوب زما خوب تاسم لا بز بتوا تزد نبیان دا امام بی بی ما اونن تاسو فرمیل چند دی پی جنم بیا می دت بابا جان یاد کا تاس زما دا بابا جان دا یارانی نمکوارو محبوب سو جدا سرور کونین دا مدینی منوری جانان و دو فرمائی عائشی مخب کی گا تپا آگا ٹیم کی راگ لیوی کی تم کم ٹیم کی ما خلق من کری دی کہ دیشی تا تبز پس مگخ کاری دلما ما سر بدی پس مکا ناس تکڑی وی خواہشی یقینو کا کم ٹیم کی تزمام کی تناس تلوی تا تا پس مکا خکاری دلم خوز رف سر مل موما صلی اللہ عائشہ بی بی تاسو متوجہ ہے عائشہ بی بی کلا کلا خلقو تذب از مکہ کارم او کلا کلا ما اللہ دا سے زیکے من مکی چاہ گا دیتا نہ فرشتہ ورگلے دو نہ بل انسان ورگلے دے عائشہ بی دو حضور دا حقیقت نہ خبر نہ دا رستو راغلے تا خواہ زمانم نہ دلی دلے تا خواہ دیار جلویم لانے دلی دلے تا خواہ دیار حسن لانے دلی دلے دا بادر کلے دا زوانان علماء مشایخ سپینگیری زوانان وارو کورن کے مین دے خوین دے اللہ دے دے محفل پا خاطر خیستا کا اللہ مجید و دنیا دوارا خیستا کا مادا لگے ڈیری خبر استاسو پا خدمت عرض کی یار زندہ و صحبت باقی بیا کلا اللہ و خراوست انشاءاللہ العزیز بیا بنور و خبر گا کو اگر بیا را زمان سو بیا را زمان لخیر دانو اٹس کزان سلو ساتا لخیر چی بلکان در رضی لزی دارمان پا پورا کو ناڑی را خیستا خبر ہوگا وہ بچے تا تفت دیدی زمانے تولو دے شکی والی تولو رسی کلے میں سنیان پا دا سی پا مخاقی کلے دا سی پا مخاقی اللہ دے پاکے خیر ہوا چھئی اسی دا دے چھکا میں خبر ہوگا دا دل پا ابتدا کی پاکار ہو پوس پاکا دا دا سو ہوئے گا خبر پا دے شما کوئی دا دل مخاقی پاکا چھ مخاقی دے گی سیدہ کنا ہاں خوخیار دیکھو آگا خوخیار خا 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 ما شاء اللہ ما شاء اللہ خا دا مینہ دا محبت تے خدا یہ کنو کی تاس خوڑیر پر مینہ یہ کنا رغل یہ کنا
چې ما د دې د وړاندې کومه جلسه په میرمزو کې وکړه چې هغه خلک دې لیدلی دی حیران شوی حیران بل حکیم ته په ایمان یې وایه د پیزار ځای ډک د جومات دروازه ډکه بار وړی ډکچپچپ وګورئ لا یو باندې پروت دی دغه لیونی مو وګورئ په خدای یقین نو کوي دا د سرورې کونین حسن را په مخه کړي دي دا د سرورې کونین د مخ جلوی دي ښکاره کېږي زانګو کې زنګې دي سپین مخ دې ځان لیدو نورو چلو رحمت راوړې دو نورو چلوې دي رحمت راوړې دو نورو چلوې دي رحمت راوړې دو مقام الاخرا کی دلې رحمت باران شو پکور دا عبداللہ کی دستور چارا کر سو پکور دا عبداللہ کی دستور چارا کر سو حوران خندی دی شیطان بجانی دو رو رو چلوئی دی رو رو چلوئی دی عبدالرشید صاحب مرگر ادا حکیم صاحب میک راوال ادا کسان دیر پسٹی رو رو چلوئی دی رحمت راوال دی دو رو رو چلوئی دی یو بلا زیر برکم سنگل کیونو بوٹو سپرلے اللہ زرغن کرو پاشانو نو گاٹو سپرلے اللہ زرغن کرو پاشانو نو گاٹو پدما کداما کی پر لے اٹھو کی دو رو رو چلوئی دے اللہ راگے جو لید آمینی دا گل خبل کو پاگی کرو نزدی کرو سینی دا گل خبل کو پاگی کرو گلستار سیدو رو رو چلوئی دے رحمت راوالے دو رو رو چلوئی دے رحمت راوالے دو بی بی حلیمہ بائی بی بی حلیمہ بائی قتل بنی دلاری محبوب کولی زاغو کی سپوک میں ذرا خبری آئے محبوب کولی زاغو کی محمد باوری دی
آنگو بزنگی دلا تارے قادری وائی سبحان اللہ زانگو بزنگی دلا سبحان اللہ محبوب کی موجود دل بر پکی موجود آقا پکی موجود جان آن پکی موجود جمع دل بر پکی موجود جان آن پکی موجود محبوب کی موجود خوشبو متی قاتل محبوب کی موجود خوشبو متی قاتل مدین وی اگدی جانان گرزیدو رو رو چلوئی صحابہ کرام ناس کی خلو کی خبر کئی خلق خبر نشی پڑے ارمان پاتی نشی پینزہ میں تھا خلق ساس اجازت تھی خبر موکا ما برخصت کی تازو تولش پکی نہیں باری بھوٹ راکے سبحان اللہ سب سبا بنو تزم زما مین بازار ککی کے سبا تقریر دے تم مزلہ تبرو دے جمبی من تو کم کا خیر بے بروان کی کہو دا یو تو خبر کم ڈاو رہے دمدینی منور جانان صحابہ کرام تشریف فرما دی یاران ناستی دوستان ناستی گرون صحابہ کرام ناستی یو یو سرا مشغولتیا کی بلبل سرا مشغولتیا کی بلبل سرا کل کل سڑے پدے خوگو خوگو خبرو کے گرم شی گپنا جنگ جوشی خفگان جوشی نہ دا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ شریر دے دی زیاد خیستاو اور اتفاقاً پدا غورت دے دے بلال خبشی سر ناستو خبر کولی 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 ناگہان دوار خبروں کے گرم شوئی سرور کون الا د کور نہ تشریف نہ دے روڑے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ بلا سر خبر گھر مکڑلی یو ٹکیا ہوا تھا کئی بلا چسنگت دا مخدی دس من دا مخسر من دی تور دا داس بستا د مور سر منم تور سنگ چت رنگ تھوری داس بج مورم د رنگ تھور بلال خمشیوں دم خاموش سر پزنگوں کی خود پجڑا شروع ہوئی ابو ذر خیلے بگب کی بدی رات مور نے یاد بولا دادا لا تسی میں سوک بطور پیدا کی سوک بدرنگ سپن پیدا کی بلال خبشی دا مجلس نہ پاسی دلو اسن حضور مبارک راشو زم ماستر کی سریوی نی تپوس برا نہ کی
بلال خبشی رضی اللہ تعالی عنہ پاسی دلو یو طرف تا دا مجلس نکی ناستلو دا غدی دا نبیانو امام مجلس ترا داخل شو صحابو بلال ولی و آلی نازے محبوبا دا بزر غفاری سر لگی خبری گرمشوی محمد رسول اللہ والروان شلو وے گدل بلال جڑلی دی محمد رسول اللہ تلا سنچا حضور مبارک تلا سنچا پیرک وے بلالا دھولی وے محبوب ماتے وے کہ سنگس دا سرمن تو ردا دا سے بدے دو مور سرمنم تو رہی دا مجدنی منور جانان ول اخ کی پاک اکڑلی پل زی گل تیرا نزدی کرو کوئی بلال زدت یوٹک کوم ابو ذر غفاری پہپل مور دمر نخف کی گی سمر چی پما خف کی گی چه کله د توی چستا مور د رنگ تور وت وت زما مور یاد کا چه محمد رسول الله د او می ام ایمن پیش کلی دی ده غی رنگم د خبش پشان تور تو ور توایا د ما د مور رنگ یوادی تور نو ساد محمد رسول اللہ دا مور رنگم تورو وی محبوب چی دال پاد دے خلین رازی اللہ دے مازمہ کی تخت اکی زدہ سی ویلے شب چیس دادا محمد اقایدو جیان مور رنگ تورو دادا مان للی ویلے کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگ ابو ذر تو ابو ذر زما غلام دی والی غفر کرے دے یا رسول اللہ صاحب وغوارم یا ابو ذر گورے بام کوا دگو رے زما پا محبت کی دیر وحل خون لی دی زما پا محبت کی دیر استغی برداشت کری دی اللہ زما بلال سے سونے ویسے پا بلال جو خفا کی گم جن کا بری دنیا میں کوئی بھی نہیں والی ان کو بھی میرے آقا سینے سے لگاتے ہیں تاسو در طول ملگرو نیو جہان مننا بالخصوص دہ حضرت قبلہ محمد ابراہیم سیفی صاحب او دا گنش میر علماء کرام نیو جہان مننا او اللہم خاد و عباد لرا الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین و علی آلہ و اصحابہ اجمعین یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا کریم یا حی یا قیوم یا اللہ حاضرین جمع او بخا دا حاضرین جمع مور و پلار او بخا دا مور و پلار سلسلہ نسب او بخا جمع امت دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نارین زنان او بخا دا حضرت قبلہ علامہ محمد ابراہیم سے وہ ددتا دستان چاچی پدی میں فلکی سم ہر سمرا حل زلی کڑی دی رادت بچے حل زلی کڑی دی لہ العالمین جل جلالہ اب اخبر جناب کی قبول و منظور کا ددارین و خیر خدا طول و لور کا زمام سے شرعی مقاصد دی سم مشکلات لرم تاسب مشکلات لرئی رادی چی پہ اخلاصی و بلتا دعاو کو اللہ زمان در طول و مشکلات آسان کا اللہ زمون دا طول مشکلات آسان
الله زمون د ټولو مشکلات حساب کا د نت پر لار باندې فیسبوک پر لار باندې پسونو زرګونو خلک دا محفل ګور خدای ته دارې نو خیر ورکا خوشالۍ ورکا مسافر پټه کو منګلو خپل وطن ترا والا د مسافرۍ لارې وته آسان کا د کړي کې څومره ترپګنې وي دښمنې وي ټول خدای په محبت او پرور ولی بدلې کا الہ العالمین جل جلالو د ملک پاکستان ته چې دا د خور نه موږ جوړ شیو په دې خوره کې پیدا شیو خدای ته موږ د ملک حفاظت وکا زموږ د ملک چپی چپی ته بچی بچی ته خدای خیر او عافیت نصیب کا سوچ چې زموږ د ملک